ازاي؟ لا د روان امدا سده او جی او بس دا غر کرا روان یو دا لا ډیر خطرناک کم دا او جی او ننه ګنمن شاته ناشته صحیح ده مهرباني جی السلام علیکم دا وګوره دا لار سونه خطرناک ته او د وی جی نه د لاس را باندې نا وخت شو بار بار به مخې ترات لا رحمت اسب منټل غون تک ښکارې دا و جنای ستایم د کو مور به د اوس مال غوسی په چه مهال تکی خوستا خدای غونګی خو غونګی ولا اوس پر سره بس بالکل با تر یام شو سارا نه ایدا کو ټکی به وی کانا اوس په دې مولا کې نه کټ کی دا پټکا آ و جنای رالی مور اسلام علیکم وعلیکم سلام یا جنی پتام نا وقت دے دای جنی پریدا زکورتا مور زکورتا سم خو مونگ نن زیارت لطلی والتا دیر زیاد خلق وو بعد خبر دا دنی میشتی پا گر دای خمور زلارم ساجن پریت
خبر او کچ چلو والی دی ناوا چاورا کچ دن نا بیچم نا تا خوب جوڑ نا دے پورا آلہ زودے کمی خیر راوا چا یا خدا یا یا ولورکای دی را کڑی دا غم گونگای دا وی زما خدا یا غرکا شما وگل مکای طولی جونه گدر للاڑی و طول و دب رتای خبر را وخری جذب استا پس خکتا در کوزیگم گل مکای آه با گل مکای مور اسلام علیکم والے کم سلام سنگای مور خادا شلوری کینا گل مکای سر شو گدر لنسی گدر لنسی اگا خو وز جگا شوا وز دخو با پاتی دا پشاتوری کٹ پراتا وا ای زما خدای ما خو ټول کار وکوا دا کول دا څنګه جنای دا یو پښتنه ده نه و مور وایا ته دې جنای رنگ قادر ده تا کجاړه ده چې چچل پیشه مور مال پته نشته خپل لور نه تپوس وکړه ما نه سله تپوس کای خو ته چار نه واله تر ما شامه تا چارای نو څنګه ده تا پته نه مور پرون زیارت لتل ولت ډیر خلق راغلیو چا چا خوې جګړه نه دا کړ نه دا خپل الله نه خپد چې چاړې دا الله سره حساب نه نکېږي شکر پات چې په لاس او خپور وغات ګل مکه راوز الله اسلام علیکم څنګه یې وګورم رنگ تے اوپور داتی چیشیا جوڑ چو کرکا من چو مار خفا نشے پران مم چیلو پس غرک من دیوا خالے زاکا آلا
لیوانو راو برغړی چوک بندا پورتا کاوالو نه زلم ګدار لاسو خو باندې کړه وای جنې خاطا ورشي تا مار مونږ پرالو صحیح دی خیال پکوا چرته خوګ نه پیرا چتی چاته لا پو تا ته چې جنا کوي دی پاوا دی نن سبا جنا کوي په ځمکه کادم چته السلام علیکم وعلیکم سلام چیرې ځای کودر لسو لالا وبراړو ځای دی ځای ځای ما بچي ما زړګي ما خورایي مې مچته ما خپل بچي غنې نه زما یو خبره به منه څه خبره دا خوستا خپل کور دی وکم کاوا چې خپل کور مې نه دې زم دې ته خپل کور په شان دی ګورم بیا خو خبره کاوا ته پوڅو نه پچت تا ما ټول مر ما په دې ځنګل کې خشاکونه وکړل او بیزی می وسره ولی او دا چا د پاره کوم او منګه د پاره نو زما یو خبره و منه دی چو خبره داسه ده چې دا جنکی به نور بار ته نه ځي نو خیر ده ځان له لڅه تر پای ګټي بل اورات به بیا تا کال ته دروتی کی نو څه به دروړي یا دې خبره کوم ما ټول مرتاسو ته مزدوري وکړه د دې دې ته څه ضرورت ته چې دا خرڅوي موږ سره دا ښه نه لګي خیر دی بچی ګونګی ښځه د پاغه څوک څه کوي ماشومې نظر ورته خلک کوي یا دی وخت خراب دی زموږ مشرانو په زنانو کارونه نه کړي دي خبره دې وروغه ده خو څه کار دی چې بس لیوانای دا جن شمنی کوله بلاغه ناز کور پسی راش کیا گیا د کوتی ونی د دې سکار چې دا دل ترازیو دا بوزی کور دې کی نه کنا پیغلا جن کیدا یا بچی څنګه می ته خبر نه اورې د چې می اغام نه اورې څو وکما ته که خو نه خپته شتې دا دې کله دې سعید زا سبب خار ته لاړ شو خو مور ته به دا بانه وکو بنګړي راوړو حق زا چې کور ته سو شبا اوس خو منګي دکه خوشاله شه سم در سره خوشاله شه ورکه من دوخه خبره کوم زمون مشران خپل وخت تیر کړی دی د پښتو مل ته ولې شرموي دا خبره دې صحیح ده یا بچی خو څه وکم نن سبا که شران خبرې ته غوږ نیسي ویګ دی به ته وتا خبره وکا سر می په خلاص کو لیوانای شو ما خو راوري چیتا اده
دا لړم مخرا اسانه داده چې دلته کینا ودا کال کار دی کوي ستا خدمت پکې بار سدي و بای وای ما وته زت خوې د څار څورې چې تا اجازه نشته چې بیا منی کوم هیڅ خبره نه زاده در ترورم صابدر تپاخم ير زم د سرا خان دیوران شجوگی در زم د سرا خان دیوران شجوگی شابا خبر ما کوي چه چې شابا کزو Thank you.